دادر ته کوم کافر ویلی چې خراب کار دی اے دادر ته کوم کافر ویلی چې خراب کار دی چا سره مینه کول دا خو د ثواب کار دی دادر ته کوم کافر ویلی چې خراب کار دی چا سره مینه کول دا خو د ثواب کار دی مونږ ورته زړه مخې ته ایښې دی چې څه پرې کوي مونږ ورته زړه مخې ته ایښې دی چې څه پرې کوي اوس ماتولو جوړولې د جناب کار دی.